السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو ملګرو ماهر افغانیما او د سیم ڈی کورس سپیشل روم ویډیو کې تاسو ته حاضر شوې ما نن یو ویډیو زمونږه د شو کمانډز ده په دې ویډیو کې وو تاسو ته د سیم ڈی داسې کمانډونه وخایم چې دا غي په واسطه مونږ کولای شو یو څه ځان ته شو کو نو ملګرو راځي چې ویډیو سٹارټ کو خو مخکې نه چې دا ویډیو وګورئ اته تاسو ریکوست کوم چې اول مخکنی ویډیو غانې وګورئ بیا دی ویډیو تراشي پرانی ویډیو کې موږ سره دغه کمانډونه چې دا ټول موږ تر شووینګ د پاره خي او څه ډیټا موږ تخکار کوي لومړی کمانډ هغه دا دی چې دی کمانډ ته وایي ټری دا کمانډ څه کار کوي ګرافیکل ریپرزنټیشن زه چې کوم فولډر کې ولاړې ما یا کوم ډرایو کې ولاړې ما هلته ماته ښایي چې دا هغې هر څه ماته ګرافیکل ریپرزنټیشن کوي یعنې په ګرافیکي شکل داسې نه لکه سه رقم چې همداسې دي خو یو ماته یو ټری غوندې راکوي ګوره ملګرو که زه ډېرې ډرایو ته راشم ماته وایي چې پرزن که تاسو دا فولډرې دي په دې فولډر کې که زه بیا مای فیلډ ته راشم ماته وایي چې ستا سره بیا په مای فیلډ په منځ کې کومې فولډر دي اوس ماته بیا هغه ښایي بیا که زه هغې په منځ کې پرزن که اوس دلته راغم که زه سیسکو په منځ کې ورشم بیا نورې فولډر دي نو زه غواړم چې دا زه په سی ایم ډي کې وګورم نو ملګرو زه بلته راشم ګوره سمپل سی ایم زه سی ایم ډي اول سرچ کوم سی ایم ډي ته ننوځم ګوره که زه ملګرو اول تاسو ته دا چل ما ښودلی چې دسه څه کېږي ډي ډرایو ته ځم په ډي ډرایو کې زه ډي آی آر ښیم ډي آی آر تاسو ته ما ویل چې دا کمانډ څه کار کوي تېرې ویډیوګانې ولوګورئ نو دا ټول فایلونه ما ته وښودل په دې کې ګوره ما سره مای فیلډ هم شته خو زه غواړم چې دا هر څه ځان ته په ګرافیکي شکل یعنی یو ټري غوندې یو ګرافیک ګراف غوندې راته وښایا ګراف نو زه به ولیکم صرف د ټری کمانډ تاسو د ټری کمانډ ولیکئ او انټر یې کوئ ګوره ملګرو دا چې دی دا داسې کرخې مرخې چې لاړې دا اسې نه دي تللي دا ډېر غټه معنی لري ګوره د دې معنی څه ده یو ډي ډرایو دی په ډي ډرایو کې تاسو سره بیا یو سی ایم ډي فولډر دی د هغې په منځ کې بیا دوه نور شیان دي بیا انګلش سپیچ دی دا ګوره د انګلش سپیچ په منځ کې شیان نشته خو بیا بل فولډر دی مکس بی ګوره مای فیلډ ته وګوره د مای فیلډ فولډر دی دا فولډر چرته پروت دی راکرخصې تللی د ډي ډرایو کې په دې مای فیلډ په منځ کې بیا بک دی په بک کې بیا دا دی صحیح ده ملګرو که زه لږ لاندې راشم تاسو ګورئ چې دا څه رقم چل دی ګوره دی خو راشئ سیسکو مای فیلډ سیسکو سی سی ڈی په سی سی ڈی کې بیا ایف اپلیکیشن دی ګوره دا اپلیکیشن فولډر چې دی دا چرته پروت دی په سی سی ڈی کې سی سی ڈی به چرته پروت دی په سیسکو کې سیسکو به چرته پروت دی په مای فیلډ کې او مای فیلډ به چرته پروت دی په ڈی ڈرایو کې ګوره دا یو ګرافیکي ریپرزنټیشن دی یو ګراف دی تاسو په دې ځان سم پوه کړئ لکه ڈی 17 چې کوم فولډر دی دا په شوټ کې پروت دی شوټ به په سی سی ان ای بای سید الله کې پروت دی هغه بیا سی سی ان ای کې پروت دی سی سی ان ای به سیسکو کې پروت دی او سیسکو فولډر بیا په مای فیلډ کې پروت دی او مای فیلډ بیا په بار ڈی ڈرایو کې پروت دی تاسو که چیرته د ټری کمانډ وای د ټری کمانډ ګټه دا ده چې تاسو ته ملګرو څه ښایي تاسو چې کوم ډرایو کې ولاړې وئ کوم فولډر کې ولاړې وئ هلته چې کوم فولډرې پرتې دي کوم شیان پرتې دي هغه تاسو ته په د یو ګراف په شکل ښایي ډېر ښایسته کمانډ دی خپل یې وکاروئ تاسو به انشاءالله بیا په ګټه پوه شئ په دې پسې بل کمانډ چې دی هغه ډیټ او ټایم دی ډیټ کمانډ ملګرو دې دپاره دی چې تاسو ته راوسو ښایي چې ستاسو څو بجې دي ستاسو په کمپیوټر کې ډیټ د تاریخ لپاره کارول کیږي او ټایم د وخت لپاره کارول کیږي خدا دې زی مربوط دی تاسو چې کمپیوټر کې کم تاریخ ور کړی دی او کم ساعت مسرقم سیټ کړی دی هغه تاسو ته ښایي صحیح ده په سی ایم ڈی کې نو زه کرا شم ولي کوم ډیټ ماته ډیټ ښایي چې کورنټ ډیټ 2023 د مارچ 3 تاریخ وینزډے راته ښایي دا نو یو کنه ډیټ راکې وم نو معنا اول به منت راکې بیا به ډیر راکی بیا به ایر راکی که تاسو انټر خپل ډیټ ټایم غواړی چې څه کوي سیټ کوي زه وایم ټایم راته وښایه ما ته وایي ټایم دی یولس پنځیش یو دېرش څلور یعنې ستاسو یولس بجې پنځیش دقیقې دي نو دغه ستاسو سره دا ساعت ښایي نو دغه دوه کمانډونه ملګرو چې ډیټ تاسو سره تاریخ ښایي او ټایم چې دی تاسو سره ټایم ښایي چې اوس کورنټ ستاسو کمپیوټر کې څو بجې دي نو دا هم یو د شو کمانډ دی تاسو ډېر خاطره کولی شئ دا وښایي ورپسې کمانډ ملګرو ډاس کی هیسټري دی دا کمانډ ملګرو دې لپاره استعمالیږي چې تاسو ته وښایي چې ستاسو په سی ایم ڈی کې کوم کمانډونه اوسه پورې ایگزیکیوټ شوي دي یعنی د سی ایم ڈی چې خلاص شوي ده کوم کمانډونه ایگزیکیوټ شوي دي نو ځینې کما داسکی سلاش هیسټري ما ته وایي تاسو سره یو ډي یو ډی آی آر یو ټری یو ډیټ یو ټایم او یو اوس دا کمانډ تاسو سره ایگزیکیوټ شوي دي نو زه چې د سی ایم ڈی ته راوتم ملګرو دې ویډیو کې همدغومره کمانډونه ایگزیکیوټ شوي دي کنه نو داسکی هیسټري کمانډ چې تاسو ته دا ښایي چې ستاسو په سی ایم ڈی کې کم کمانډونه ایگزیکیوټ شوی دي دا غي هیسټری تاسو ته صحیح ملګرو ورپسې یو ډیر زړه پزله پوری کمانډ ملګرو هغه د سیستم انفو
هر کله چې تاسو کمپیوټر اخلئ نو تاسو دا کمپیوټر سیم ډی ته ورشي او تاسو دا کمانډ وای سیستم ان پو تاسو هغه معلومات درکې چې په ګرافیکي شکل تاسو له هیڅ ځای نشي ترلاسه کولای دي کې تاسو خپل هارد ډیسک کمدارنګ میموري ورچوال میموري ایون هر څه کتلی شي بیټری باره کې معلومات ډیر معلومات تاسو درکې تاسو بر لاړ شئ سیم ډی ته او په سیم ډی کې به سیمپل ولیکئ ملګرو سیستم ان پو دا ګوره اوس لوډینګ کوي هر څه معلومات تاسو ته د دې راوباسي نو دا ګوره چې کوم کمپنی جوړ کړی د اپریټینګ سیستم پکې چې د اپریټینګ سیستم ورژن چې دی هر څه باره کې تاسو ته دا ایون بایوس باره کې هم معلومات درکې که تاسو په پوهیږئ سیستم ډایریکټری هر څه معلومات درکې همدارنګه ورچوال میموري باره کې معلومات درکې تاسو کولی شئ د دې ډیر معلومات واخلئ که دا معلومات تاسو ته نشي نیټورک کارډ باره کې معلومات درکې کتی ته تاسو دا غواړئ چې دا معلومات دلته سیم ډی کې نه ولما غواړم یو فایل ته واچوم هغه فایل به ولولم نو ملګرو دا غیر پر تاسو څه وکي د تاسو طریقه خایمه دا غیر پر سیمپل ملګرو ګوره زه اوس ډی کې ولاړم نو زه به سې کارو کوم ملګرو چې زه به سی ډرایو ته لاړ شم تیار سی ماهر افغان ته راغلی نو زه به دلته سی ډی ډیسکټاپ ته شم تاسو په دې پوهیږئ اوس ملګرو ډیسکټاپ ته زه اوس رقم چلو کوم ملګرو زه به دا کمانډ ووهم سیستم انفو مخکې چې به ملګرو ما سیستم انفو کمانډ وهو ډایرک به مې انټر کوو که نه نو هغه به ما ته آوټپوټ په څه کې ښودو په سی ایم ډی کې زه غواړم چې دا اوس یو فایل ته واچوم نو تاسو به یو سیستم انفو پسې یو سپیس ووهئ بیا به دا ګریټر دن علامه کېدوئ او بیا به یو نوم ورکوئ چار څه نوم ورکوئ زه مای انفو اوس به ډاټ ټی ایکس ټی ورکوئ یعنې دا معلومات چې کوم دی سیستم انفو دا ته راواخله د ډیسکټاپ په سر یو فایل جوړ کړه د نوټ فیر او په هغه کې راته واچوه نو دا معلومات پوره ملګرو دلته یو فایل رالی مای انفو خپل د دې کمانډ په واسطه څه شو کریئټ شو نو زه اوس راځم هلته نه لولم دلته فایل خلاصومه ګوره هو به هو هغه معلومات ما سره چېرته راله ما سره نوټ فیر کې راله نو دا تاسو دغسې کولی شئ ملګرو بله ورځ موږ وویل تېر یو څو ویډیوګانو کې موږ غالبا دویمه ویډیو وه هغه کې موږ دا کمانډ وویلو چې د هیلپ کمانډ په واسطه تاسو کولی شئ څه شی وکړي دا څومره کمانډونه چې دي د تاسو دلته په سی ایم ډی کې وښایي خو که زه غواړم همدا کمانډونه یو چیشته یو فایل ته واچوم او هغه فایل بیې زه ولولم اوس دی کوم نو څنګه بهی نو دغسې کولی شئ تاسو کولی شئ چې راشئ ولیکئ هیلف بیا پاسله ورکوئ دا ګریټر دین علامه کېدوئ او بیا یو نوم ورکوئ زه یم کمانډس او بیا دا ټی ایکس ټی ولیکئ دا به څه کار وکړي ملګرو ګوره د کمانډ په نامه یې یو فایل جوړ کړو او کمانډونه ټول پدې کې پراته دي چې موږ دا سی ډی دا کمانډ هم ته ویلې دي سیلس کمانډ هم ته ویلې دي کلر کمانډ هم ویلې ان شاء الله ټول کمانډونه تاسو ته په ترتیب وایم صحیح ده نو دا تاسو لپاره یو ګټه وه چې دا کمانډونه تاسو کولی شئ او دا معلومات تاسو کولی شئ یو فایل ته ایکسټریکټ کړئ هغه په کومه طریقه ګریټر دین علامه پکې دی او بیا دا نوم ورکړئ صحیح ده ملګرو اخیری کمانډ چې پاتې دی ملګرو دا د دویمې ویډیو غالبا چې کله دریمې ویډیو وو دا کمانډ هلته مانه پاتې شوی ډی آر کمانډ موږ ویلی که نه چې ډی آر کمانډ ماته دا ښایي چې ما سره زه یو فولډر کې ولاړم یو ډرایو کې ولاړم ماته دا ښایي چې تا سره دې کې څه شی دي خو که چېرته زه نو هغه کې ما سره به یې فایلونه هم ښودل یعنی فولډر به ماته ښودلې او عادي فایلونه به ماته ښودل که چېرته تاسو ډی آی آر به یو سلش ای ډی وهئ نو دا به تاسو ته یوازې او یوازې څه شی وښایي فولډر دې کې تاسو سره به فایلونه نه ښایي زه راځم دلته ګوره زه ډیسکټاپ سره ولاړم زه یم ډی آی آر ډی آی آر کړه تر ګوره هر سره وښودل دا یو څو پکې فولډر دي دا نور عادي فایلونه دي زه نه یوازې راته فولډر وښیه نو بیا به ډی آر آر ولیکئ ملګرو فاصله به ورکئ سلش به ورکئ ای ډی به ورکئ نو اوس راته یوازې فولډر وښودئ ملګرو نو هیله لرم چې دغه ویډیو کې موږ دا کمانډونه ایگزیکیوټ کړو زه تاسو ته ریکمینډ کوم چې د ویډیو کتل نو وروسته تاسو دا کمانډونه خپله ایگزیکیوټ کړئ په سیم ډی کې نو انشاءالله بیا به تاسو نه هیریږي نو هیله لرم چې موږ سره پاتې شئ او راتلونکو ویډیوګانو کې انشاءالله د سیم ډی اډوانس کمانډونو ته موږ په طرف ځو اډوانس کمانډونه دي تاسو پاتې شئ او هغه هم وګورئ ډیر څه به زده کړئ نو دا ویډیو موږ دلته پای ته رسیږي انشاءالله ډیر ژر به په یو بل ویډیو کې سره زموږ ملاقات وشي.